گرانومین حوالوں زم ساس ملګری مسعود خان پروانه دا مرحبا رمضان ماشاءالله اور ماشاءالله دا پروگرام ډیر خسته روان دی اور مومن حوال دا پروگرام ګوري او ماشاءالله خیبر ٹی وی دسه یو چینل دی پلیټ فارم دی ټول رضی د دی خپل خیالات اظهار کوي ماشاءالله زمان بھائی باندې څنګه خاص شخصیت اور زمروس بھائی ماشاءالله ټول ټول خټی دی اور مو بیسټ وشز ټو لیبرټی خیبر ټیم دی پر مشابوی ډیر ډیر مننه تھینک یو دا تاسو نظر خسته تاسو خپل خسته اداره ته وای چې مسعود